بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. صدق الله العظيم. الله جل شانه فرمي وإذا ناديتم هر کل چې تاسو آواز کوي الی الصلاة مانځه طرف ته اتخذوها دینی ستاسو دا آواز هزوان ټوقی ولعبن او لوبې ذلک بأنهم دا په دې وجه باندې چې دوی قوم داسې قوم دی لا یعقلون چې عقل پکې نشته عقل نه لري. قل وته ووایه پیغمبر یا اهل الکتاب اے اهل کتابو هل تنقمون تاسو بدلا لی آیتا و سزا را کوی آیتا و سزا نرا کوی آیتا و بدلا نالی من نازمون الا مگر اند دی خبر آمننا باللہ زمگ ایمان دے پا اللہ باندی وما او پا آغی سزبان انزل الینا چی مونت نازل کلی شوی دے وما او حغس انزل چی نازل کلی شوی من قبل و مخ کی وان اکثرکم او بیشکا دیر خلق پتاسو کی فاسقون فاسقان دی. الله جل شانه د دینه مخکې فرمایل چې هغه خلکو سره دوستی مه ساتئ کم خلق چې هغه ستاسو دین پورې ټوقی کوي ستاسو مونځ او عبادت پورې ټوقی کوي ستاسو اذان پورې ټوقی کوي یا هر د دین اسلام یو حکم یا د دین اسلام چې کم علامات دي په هغې پورې خنداګانې کوي. الله جل شانه فرمایي چې دغه خلکو سره تاسو دوستانه مه ساتئ. دا سه خلکو چې به اذان پورې بیا خندا کوله او څه داسې خلکو چې هغې اول مسلمانانو بیا منافقان شو. نو الله جل شانو د دواړو قسمه خلکو نه دا مسلمانان منع کړه چې دې سره دوستانه او تعلق مه ساتئ ځکه هغه خو مخکې چونکې مسلمانانو بیا وروسته منافقان شو مسلمانۍ کې د هغې تعلق په خپل منځ کې نو بیا به مو سره مسلمانانو تعلق ساتو. نو الله فرمایل دې سره تعلق مه ساتئ. نړومبی آیت مبارکه کې د هغې خلکو ذکر وشو چې د الله جل شانو په دین پورې څوک ټوقی کوي کله مسلمان او کله کفر د هغې تذکره وشوه. نننی آیتونو مبارکو کې الله جل شانو د هغې یو مثال ذکر کوي چې کم یو څیز دی چې دې پورې خندا کوي. الله جل شانو فرمایي اذا نادیتم الی الصلاة کله چې تاسو آواز کوئ مانځه طرف ته نو اتخذوها دوی دغه آواز نیسی حزوان پټوقو ولعبن او پلوبو. مطلب دا دے چې کله تاسو اذان وایې او تاسو بلل کوئ مانځه طرف ته بلل مانځه طرف ته په اذان کیږي که نه تاسو چې خلک وایې چې حی علی الصلاة حی علی الفلاح نو دا خلک په تاسو پورې خنداګانې کوي او دا خبره کوي چې من اين لک صیاح کصیاح العیر. اے نبی علیہ السلام دا سچ چغی دی شروع کری دی دا سا ماحول خراب ہے دا با دی دا خبر کولی قافلے والے جسنگا آوازونا کئی دا قشان تم آوازونا اوباسی دا سا آوازونا کئی ماحول خراب ہے. نا اللہ جل شانو فرمائی کلی چی تاسو را بلل کوئی مانزا طرف تا دی ستاسو پا آغا منس پسی او ستاسو پا آغا بلاوی پسی تاسو خلق مانزا ترا بلے پا دی پوری خنداگانی کے. اللہ جل شانو فرمائی ذلک بأنهم قوم لا يعقلون دا ولی دا خنداګانی کوي د دین اسلام په شاعرو په سوخ خاندي د دین اسلام په شاعرو ته هغې سره لوبې او ټوقې او مسخرې کم خلق کوي. الله جل شانو فرمایي کم خلکو کې چې عقل نه بیوقوفه قوم هغه به داسې دین اسلام په احکاماتو پسې او دین اسلام په شاعرو او علامتونو پسې او چې د هغې کمی نښې دي په هغې پورې به خنداګانی کوي. الله جل شانو فرمایل دا خلق په دین نه دی پویا چې الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله. دا خو د الله جل شانو حمد و ثنا ده توحید او رسالت ته او دې کې چونکه عقل نشته ځکه په دې سزونو پورې خنداګانې کوي. ذالکه دا په دې وجه باندې بأنهم بېشکه دوی قوم داسې قوم دی لا یعقلون دې کې عقل نشته. الله جل شانو فرمایي اوس غو کې دی خبرې ته چې کم سړی د دین اسلام په شاعرو پورې خندا کوي په دین اسلام په احکاماتو پورې خندا کوي
الله جل شانو په نس باندې پدې کې عقل نشته دا بيوقوف انسان د دوه د زناور هیڅ فرق نشته د دوه د کفار او د منافقین هیڅ فرق نشته ځکه خنداګانې کوي هر یو سیس چې پاغه پوری چا خندا وکړه ځکه زمون کتابونه یو مسله ذکر کړی دا هغه مسله دا ده یو سړی مانځه ته ټوپۍ نه پسرۍ سستۍ د وجې نه او دا مکروه دي که چېرته یو سړی مانځه ته ودرېږي او ټوپۍ نه پسرۍ د سستۍ د لاسه د ناراستۍ د لاسه نو دا مکروه دي او که چېرته دی د ټوپۍ پروا نه کوي چېرته د سرتوري سر د سره پروا نه کوي نو دا حرام دي داسې کول او درېمه مسله دا ذکر کړې ده که چېرته چا په ټوپۍ پورې خندا وکړه نو دې ته کفر وایي څه ورته وایي کفر ورته وایي چا خندا په دې پسې وکړه چې زمړه په ټوپۍ سکه ټوپۍ پکې چا راوست نو دین اسلام په شاعرو پورې خندا کول په علامتونو دین اسلام پورې خندا کول دې ته کفر وایي ښه صحیح ده نه الله جل شانو فرمایي ذالک بانهم دا کفار ځکه خاندي ستاسو په اذان پورې او ستاسو په مانځه پورې بانهم قوم لا یعقلون ځکه چې په دې کې عقل نشته کم فلسفی حضرات کې غي وي چې اشرف الحرکات الصلاه د ټولو نه بهترین حرکت هغه مونځ دی او بل سوی و ابزل السکنات الصیام د ټولو نه بهترین په سکون کې پاتې کېدل دا روژه ده روژه بهترین سکونت ته او مونځ دا بهترین حرکت ته او دی په دغه منځونو او په دغه احکامات شریعه پورې به خندا کول په دغه شاعر پورې به خندل الله جل شانو ځکه فرمایي ذالک بانهم قوم لا یعقلون دا خندا به ځکه کول چې دا بیوقوف دي کنه ناپوه دي په دې نه پوهیږي قل وتو وای پیغمبره یا اهل الكتاب هل تنقمون منا الا ان امنا بالله وما انزل الینا وما انزل من قبل وان اکثركم فاسقون الله جل شانو فرمایي چې پیغمبر دې خلکو ته وایا یو خبره وتو کا تاسو چې په موږ پورې دا خنداګانې کوي تاسو چې دین اسلام ته نقصان رسوي تاسو چې زموږ خلاف ولاړی یهودیانو ته موایه دي عیسایانو ته موایه دیکھیے چې کوم منافقان دي هغې ته موایه کومه چې کفر کړی دی هغې ته موایه چې اے خلکا تاسو د دین اسلام خلاف ولې کوئ تاسو موږ نه د دې خبرې بدل الی چې موږ ایمان راوړی دغه مضمون الله جل شانو په نورو ځایونو کې هم ذکر کړی خصوصا په سورې بروج کې الله جل شانو د مخکینی قومونو واقعې چې کله بیانوي چې کله هغه بادشاه هغه یو مسلمان قوم راواغستو لویو لویو کندو ته غزار کو د اور نه ډکې کړې وې هغه کندې الله جل شانه فرمایل دا هغې هغه واقعه ذکر کوله وما نقموا منهم الا ان یؤمنوا بالله العزیز الحمید د دې خلکو ګناه صرف دا و چې دی ایمان راوړو په الله باندې بس دی بادشاہ چې دغه قوم اور ته غورځو صورت بروج کې بیا واقع راشي ان شاء الله د اصحاب الاخدود واقع ده او ما مخکې تاسو ته بار بار کړی دغه واقع الله جل شانو فرمایي دی چې دا ماشومان نه کته او زنانې نه کته او نارینې نه کته هلکان او بوډاګانې نه کته او چې ایمان راوړې وغه ټولې اور ته وغورځول الله جل شانو فرمایي صرف د دې خبرې بدلې ته اغستو وما نقمو منهم دی بدل نه غستو دینه الا یؤمنو بالله العزیز الحمید صرف د دې خبره بدل ته غستو چې دی خلکو په الله اعتماد کړو دی خلکو په الله ایمان راوړو نو دا مخکینو خلکو خبره او دلته الله جل شانه د صحابه کرامو پسې اکم خلک چې خندای کوله او نبی علیہ السلام پوری خندا کوله او داغي په دین پوری او داغي د دین په شاعر پوری په علامتونو پوری خندا کوله نو الله جل شانه فرمایل چې ته دی خلکو ته وایي چې تاسو ولې مونږ پوری خندا کوي ولې زمون سر دښمنی ساتي دا وجه ده بس چې موږ د الله په کتاب ایمان راوړې په الله ایمان راوړې او په مخکینی کتابونو ایمان راوړې زموږ ګناه صرف دا ده بس او تاسو ګورئ په دې معاشره کې چې همیشه زموږ د حکومتونه همیشه زموږ د ادارې هغه سړي له سزا ورکوي کم سړي چې په الله جل شانو باندې مضبوط ایمان راوړي کم سړی چې څونه متقی او پرهیزګار او د دې ملک سره مخلصي سزا همیشه هغه ته ملاوي نه ملاویږي مثالونه نه شم درکولی او کم خلک چې بهترین خلکو په دې مخته ځمکه باندې هغې خلکو له سزا ورکړه الله جل شانو فرمایي وما نقموا منهم الا یؤمنوا بالله العزیز الحمید د دې خلکو نه صرف د دې خبرې انتقام او بدله لی چې دی په الله ایمان راوړي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غاړه کې چې کافر هغه پړې واچو کنه صادر واچو صادر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په غاړه او مکه مکرمه کې حضور ورکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک رنگ تک سور او دا رګونه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام راو پړسید حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغه
او صادر اعتراف کو او داسې دیکې ورکړه او کافر لا او سه وته اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله تاسو داسې انسان وجنه چې هغه دا وایي چې زما رب الله دی داغه دا ګناه ده صرف هغه انسان وجنه تاسو نو همیشه داسې کیږي نه الله جل شانو فرمایي پیغمبره دی اهل کتاب ته وایي چې اهل کتاب هل تنقمون منا تاسو مونږ له سزا نه راکوي الا مگر ان دې خبره آمنا بالله چې زموږ ایمان دې په الله باندې دې خبره سزا راکوي او دې خبره سزا راکوي و ما انزل الینا چې موږ ایمان رړو په کتاب باندې چې موږ نازل شوی چې قران مجید دی او درې و ما انزل من قبل او په دې خبره تاسو مونږ له سزا راکوي او بدل را نالی چې موږ په مخکینی کتابونو ایمان راوړی الله جل شانه فرمای چې دا وته وایي چې وان اکثرکم فاسقون تاسو نور اسم نشته خو تاسو فاسقان فاجران او ناهنجار او بدترین خلک کې ځکه زمونږ نه داسې بدلی علی مونږ باندې داسې ظلمونه کوي بس پکو ده.